بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر کې به موږ ان شاء الله ایکسرسایز 3.2 سالو کوو. ایکسرسایز 3.2 کې کوېسچن نمبر فرست دی رائټ دی فالوینګ ان لاګریتمیک فارم. دا راکړی دی او دا په لاګریتمیک فارم کې لیکل دي. د لاګریتمیک فارم دا چونکه ایکسپوننشل فارم دی، ایکسپوننشل فارم لاګریتمیک فارم ته اړول ډیر آسان طریقه ده. اول په سر به زموږ سره راشي لاګ، دلته چې کم زموږ سره بیس ته دا به راځي د لاګ بیس لا، یعنی 4 به دلته راشي او دلته کم چې زموږ سره ایکسپوننټ دی یا پاور دی د دواړه به ځای ریپلیس کوي، نو دا 256 به راشي دلته 256 is equal to او دا 4 به راشي زموږ سره د ایکول نه ښی سایډ ته. سیکنډ پارټ زموږ سره راکړی 2 to the power minus 6 is equal to 1 over 64. لہذا اول به سر به زموږ سره راشي لاګ، په دې کې چونکه بیس زموږ سره 2 دی دا به د 2 د لاګ بیس شي، دا پاور او دلته چې کومه ویلیو ده دا به زموږ سره ایکسچینج شي، یعنی 1 over 64 به دلته راشي is equal to او دلته چې کوم ایکسپوننټ دی minus 6 دا به دلته راشي. نیکسٹ پارٹ کې زموږ سره 10 to the power 0 is equal to 1. اول په سر به زموږ سره راشي لاګ، په لاګ کې چونکه دلته زموږ سره لپاسه تاسو کتای شي چې بیس زموږ سره 10 دی، نو 10 به دلته د لاګ بیس لا راشي، دلته ایکسپوننٹ او ویلیو دا دواړه به ایکسچینج شي، لہذا 1 به دلته راشي او 0 به زموږ سره د ایکول نه رائټ هند سایډ ته راشي. سیم طریقه کار زموږ سره دلته هم دی چې لاګ به راوالو اول، بیا چونکه دلته زموږ سره بیس x دی نو x په خپل ځای راشي، دلته پاور او ویلیو دا دواړه به ایکسچینج شي، نو y به دلته راشي او کم چې پاور 3 ډیوایډډ بای 4 دی هغه به زموږ سره رائټ هند سایډ ته راشي. نیکسٹ پارٹ زموږ سره راکړی 3 to the power minus 4 is equal to 1 over 81. اول په سر به موږ واخلو لاګ، چونکه دلته زموږ سره په دې ایکسپوننشل فارم کې بیس 3 دی نو دا 3 به د لاګ بیس لا راشي او دلته چونکه minus 4 دی او دلته ویلیو زموږ سره 1 over 81 ده، د دوانه به ځای ایکسچینج کی، یعنی 1 divided by 81 به دلته راشي is equal to minus 4 به دلته راشي او ویل کېږي به داسې چې log of 1 over 81 to the base 3 is equal to minus 4. همدغه شانتي دې جز کې لاګ به واخلو او چونکه زموږ سره دلته ایکسپوننټ او ویلیو ځای ایکسچینج کوي او 64 به بیس لا راشي، نو 16 به زموږ سره دلته ویلیو شي او رائټ هند سایډ ته د ایکسپوننټ په ښی سایډ ته راشي چې به شي 2 divided by 3 او ویل کېږي به log of 16 to the base 64 is equal to 2 divided by 3. نیکسٹ کوېسچن زموږ سره دی رائټ دی فالوینګ ان ایکسپوننشل فارم. دا په ایکسپوننشل فارم ته کنورټ کول دی او په لاګریتمیک فارم کې راکړی دي. څنګه چې ایکسپوننشل موږ لاګریتم ته اړول هم سیم دا د هغې ریورس پروسیس دی چې دلته زموږ سره د لاګ کم یو بیس وي، لکه دلته a دی نو a به راشي او د دلته چې زموږ سره د لاګ کم نمبر دی او رائټ هند سایډ ته کوم ویلیو ده د دواړه دا نمبر چې دی دا به ځای ایکسچینج کی، لہذا دا minus 2 به د دې ایکسپوننټ a لا راشي او is equal to right hand side باندې دغه 1 over a square دی دا به راشي. نیکسٹ پارٹ کې دلته تاسو کتای شئ چونکه بیس زموږ سره 2 دی 2 به راشي او د دواړه به ویلیوز یعنی ځای ایکسچینج کی، نو minus 7 به دلته راشي او رائټ هند سایډ باندې به 1 over 28 راشي. نیکسٹ پارٹ کې تاسو لیدای شئ چې log of 3 to the base b is equal to 64 دی، نو بیس پکې چونکه b دی b به اول په سر راشي او په دې باندې چونکه ایکسپوننټ زموږ سره 64 راځي، یعنی د دوه به ځای ایکسچینج کی، نو دلته به 64 راشي is equal to رائټ هند سایډ باندې به زموږ سره 3 راشي. هم په دې کیس کې دا به زموږ سره ایکسپوننټ ته چینج کوو، نو a دا بیس چې کوم یو دی دا a راغی او د دوه به ځای چینج کی، نو دا 1 به راشي د دې a ایکسپوننټ یعنی پاور لا او a به زموږ سره رائټ هند سایډ ته راشي، دا به شي a to the power 1 is equal to a. نیکسٹ پارٹ زموږ سره دی log of 1 to the base a is equal to 0. سمپل دلته چې د لاګ کم یو بیس دی a دا به راشي او دلته به دا دواړه ویلیوز یعنی ځای ایکسچینج کی، نو 0 به دلته راشي a of a to the power 0 is equal to 1 به زموږ سره رائټ هند سایډ ته راشي. همدغه شانتي دلته چونکه بیس زموږ سره 4 دی 4 به راشي او دلته زموږ سره چونکه د دواړه به ځای چینج کوي، نو دلته د minus 3 divided by 2 به minus 3 divided by 2 دا به د ایکسپوننټ شي is equal to او ویلیو به زموږ سره شي 1 divided by 8. ایکسرسایز 3.2 کې کوېسچن نمبر 3 دی solve
دا یو logarithmic فارم کې ایکسپریشن ناکړی دی چې log of 125 to the base 5 square root is equal to x. اول دا exponential فارم ته راړول دي چونکې بیس دلته زموږ سره 5 square root دی نو 5 square root په زموږ سره بیس راشي او دا دوانه به ځای چینج کی یعنی x په دلته exponent ته راشي او په رائټ هاند سایډ باندې 125 پر راشي اوس لیفت هاند سایډ کې په دې کې چونکې 5 او سکویر روټ په ځای باندې منګه 1/2 لګولی شو او هول پاور x په خپل ځای راشي دغه شانتي 125 منګه لیکلی شو 5 multiplied by 5 multiplied by 5 یعنی دا د پرایم فیکټورایزیشن دی لہذا 5 پر راشي دلته او دلته هول پاور او پاور دا دوانه ملټیپلای کیږي نو دا بشي 5 to the power 1/2 multiplied by x which further is equal to او دلته تاسو کته شي چونکه د هر 5 پاور 1 دی نو بیسونه سیم دی 5 په یو راخلو او پاورونه چونکه منګه جمع کو نو 1 + 1 + 1 دا براشي 3 next په زمونږ سره شي چې x او 1/2 ملټیپلای شي نو دا بشي 5 to the power x divided by 2 is equal to او 5 to the power 3 پر رائټ هاند سایډ باندې راغی اوس دا کوم ځای چې دی په دې ځای کې موستلی سټوډنټس وایي چې موږ کنفیوز کیږو لہذا په دې کې داسې مشکل څه کار نشته خو په دې کې کمپیرینګ کول دي لکه څنګه چې زه ووایم چې 2 د 2 برابر دی دا هله برابر کیدی شي چې کله دا بیس د بیس برابري پاور د پاور برابري او د دې ډینامینیټر د ډینامینیټر برابري یعنی یو نمبر د بل نمبر هله برابر کیدی شي چې بیسز هم برابري پاور هم برابري او ډیویژن کې چې کوم نمبر دی هغه هم برابري لہذا د دې دوانو په منځ کې زموږ سره ساين ایکویلیټي ده نو بیس د بیس برابر دی خو دا هله برابر کیدی شي چې کله ایکسپوننت د ایکسپوننت برابر شي یعنی x divided by 2 برابر شي د دې د پاور 3 لہذا چونکه دلته 2 چې دغه په ډیویژن کې دی نو د سره به 2 دلته هم ملټیپلای شي او د سره به هم 2 ملټیپلای شي چونکه دوانه سایډ ته ملټیپلای شو نو په دا موږ سره څه قسم فرق نه پرې باسي یا ادروایز موږ ویلی شو چې دا 2 دلته په ډیویژن کې دی چې دی خوا راوړي په ضرب کې بشي دا 2 کینسل کیږي د 2 سره لیفت هاند سایډ ته صرف x پاتې کیږي او پر رائټ هاند سایډ باندې 3 او 2 چې ملټیپلای شي دینه 6 راځي نیکسٹ پارت یې راکړی دی log of x to the base 4 is equal to -3 ایکسپوننشل فارم ته اړو دا بشي بیس په خپل ځای راشي او x او -3 به ځای ایکسچینج کی دا بشي 4 to the power -3 is equal to x په دې 4 باندې پاور ماینس ته ماینس مین چې د ډینامینیټر ته کوزول غواړي او دا x په لیفت هاند سایډ ته راواړو نو x په برابر شي د 1 divided by چونکه زموږ سره پاور ماینس ته نو چې ډیوایډ ته راغی پاور به زموږ سره پلس شي since x is equal to 1 divided by 4 با 3 times multiplication کوي یعنی 4 4 16 and 16 4 64 لہذا د x ویلیو زموږ سره دلته کې 1/64 پکار ده نو بیا به زموږ سره دا ریلیشن صحیح راځي نیکسٹ پارت کې تاسو کدی شي چې راکړه دی log of 9 to the base 81 is equal to x اول په سر دا ایکسپوننشل فارم ته اړول دي نو 81 بیس دی دا والله دا دوانه به ځای چینج کی یعنی x په دلته پاور ته راشي او 9 به رائټ هاند سایډ باندې راشي دا 81 موږ مزید لیکلی شو چې 9 ملټیپلایډ بای 9 او هول پاور دغه x په هم راشي is equal to 9 رائټ هاند سایډ په خپل ځای 9 او 9 چونکه بیسز سیم دي دلته هم پاور 1 دی دلته هم پاور 1 دی نو دا پاورونه به بیس په یو راوخلو پاورونه به جمع کو 1 + 1 نه 2 راځي او هول پاور زموږ سره x ته is equal to 9 هم دغه شانتي چې کله مونږه 9 او 2x په مونږ ملټیپلای کو نو دا بشي 9 to the power 2x is equal to 9 تاسو دلته کته شي چې د x په یعنی ایکسپوننت چې زموږ سره دی هغه 1 دی بیسز زموږ سره سیم دي نو کمپیر وکړو د دې پاورونه
یعنی 2x په برابر شي د 1 یا دا سایډ دا 2 چونکې x سره په ملټیپلیکیشن کې دی د خوراوړي په ډیویژن کې بشي x is equal to 1 divided by 2 به د دې انسر شي یعنی که د دې x په ځای دلته 1 اور 2 راغی نو زموږ سره به دا ریلیشن ټیک شي. نیکسٹ پارٹ را کړی دی log of 5x plus 1 to the base 3 is equal to 2. exponential فارم ته به واړو نو دا به زموږ سره 3 چونکې دلته زموږ سره د log بیس دی دا به شي 3 او پاور به دا دواړه به ځای چینج کړي نو پاور به 2 راشي which further is equal to right hand side ته به دا راشي 5x plus 1 چونکې 3 to the power 2 یعنی 3 به 2 پیرې ضرب خوري 3 3 زا 9 راځي is equal to 5x plus 1 په خپل ځای راغی دا x والا کوم ټرم به رائټ هاند سایډ ته کو دا به لیفت هاند سایډ ته ولیکو دا به زموږ سره شي 5x plus 1 is equal to 9 دا plus 1 به د ښی طرف ته راوړي دا به minus 1 شي نو 5x is equal to 9 minus 1 چې دا غینه 8 راځي دا به شي 5x is equal to 8 further دا موږ داسې لیکلی شو دلته چونکې زموږ سره 5 په ملټیپلیکیشن کې د x ته لہذا x په خپل ځای پاتې شو او دلته دا 5 په ډیوایډ کې شي 8 ته نو x is equal to 8 divided by 5 پشي. نیکسٹ پارٹ یې راکړی دی log of x to the base 2 is equal to 7 اول exponential فارم ته اړول دي دا به زموږ سره شي 2 to the power او دا 7 او x په ځای ایکسچینج کړي نو دا به شي 7 is equal to x 2 to the power 7 مطلب دا دی چې 2 به 7 times ضرب خوري دا به شي 2 multiplied by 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 2 is equal to x no 2 2s are 4 4 2s are 8 8 2s are 16 16 2s are 32 32 2s are 64 64 2s are 128 دا به شي 128 is equal to x یا دا موږ لیکلی شو x is equal to 128 اولی ځکه چې زموږ سره ریفلیکسیو پراپرټي موږ ویلې ده چې هر سیز چې د هغه خپل ځان برابر دی یعنی که x د 128 برابر دی نو د دې مطلب دا دی چې 128 په د x هم برابري دې ته ریفلیکسیو پراپرټي ویل کېږي نو د x ویلو زموږ سره 128 رالی یعنی په دې ځای کې که چېرته موږ 128 پټ کړو نو دا به زموږ سره شي 2 to the power 7 is equal to 128 which is the correct answer. 6 number part دی په third question کې log of 0.25 to the base x is equal to 2 اول په سره exponential فارم ته اړول دي نو دا به زموږ سره شي x چونکې زموږ سره د دې log بیس دی دا به x راشي او دلته زموږ سره دا دواړه به ځای چینج کړي نو 2 به زموږ سره exponent راشي which further is equal to 0.25 زموږ سره په right hand side راغی. په x ویلیو فایند کولو کې سمپل طریقه کار دا وي چې زموږ سره یا خو بیسس سیم کول پکار وي یا زموږ سره ایکسپوننټ سیم کول پکار وي د دې لپاره چونکې موږ کمپیریزن وکړو د بیسس یا د پاور چونکې دلته زموږ سره په پاور کې 2 دی نو دلته هم په پاور کې 2 پیدا کول پکار دي لہذا دا به زموږ سره شي x to the power 2 is equal to او چونکې 0.25 د 0.5 multiplied by 0.5 نه راځي ځکه چې 0.5 چې کله هم ملټیپلای شي د 0.5 سره نو دا زموږ سره راځي 5 5 are 25 او چونکې د 5 نمبر وشو 5 0 za 0 راځي همدغه شانتي چې بیا موږ 0 ملټیپلای کوو 0 5 za 5 0 and 0 0 za 0 دا به زموږ سره شي 5 2 او 0 0 چې جمع شي دا 0 راځي اوس په دې ځای کې تاسو کتلی شئ چې زموږ سره د دې پوینټ نه واخله دې پوینټه پورې 2 انسې راځي لہذا د ښی طرفه 2 انسې موږ پرېږدو دلته پوینټ ولګو نو دلته زموږ سره شو x squared is equal to 0.5 او چونکې دلته 0.5 پاور هم 1 دی دلته هم 1 دی نو بیس یو ته یو راواغستو پاورونه به جمع شي 2 به شي اوس تاسو کتلی شئ چې پاور زموږ سره سیم شو لہذا بیسز به موږ کمپیر کړو نو موږ وایو چې x برابر شو چې د دې بیس کم یو وي هغه به راشي 0.5 نو د x ویلیو زموږ سره 0.5 راله. نیکسٹ پارت زموږ سره دی log of 0.001
to the base x is equal to minus 3. اول دا exponential form ته اړول دي دا بشي چونکې base زموږ سره x دی نو x او دا minus 3 بدل ته پاور ته راشي او right hand side ته به دا ویلیو لاړ شي 0.001. دا په مختلف طریقو کې دی شي خو سمپل طریقې دا ده چې x to the power minus 3 is equal to دا به مونږه exponential form ته واړو یا scientific notation ته به مونږه دا چینج کو نو دا به شي چونکې زموږ سره دلته نان زیرو ډیجیټ زموږ سره 1 دی multiplied by 10 to the power چونکې دا پوینټ د دې ځای نه به راوړو مونږه دې ځای ته چې ګس طرف ته یو نان زیرو ډیجیټ پاتې شي لہذا دا به صرف 1 شي یا 1 پوینټ په شي او 10 to the power چونکې زموږ سره 1 2 3 درې هندسې زموږ سره رائټ هینډ سایډ ته راغلی دی دا به شي minus 3 چونکې مونږ د پوینټ چې کله د ګس نه ښی طرف ته وړو نو پاور ماینس راځي همدغه شانتې x to the power minus 3 is equal to چونکې 1 چې هر څه سره ضرب کیږي واپس هغه راځي نو دغه لیکل ته ضرورت نشته لہذا دا به شي 10 to the power minus 3 تاسو کته شي چې پاور زموږ سره سیم شو نو د بیسز کمپیریزن به وکړو یعنی بیس د لیفت هاند ساید x په برابر شي د 10. Next part زموږ سره د log of 1/64 to the base x is equal to minus 2 exponential form ته به چینج کو دا به شي x to the power دغه رائټ هاند ساید باندې کوم ویلیو ده دا بدل تر شي او دا به هغه ځای ته ایکسچینج شي نو دا به شي 1/64 1/64 موږ دا چې لیکلی شو x to the power minus 2 به خپل ځای او 1/64 موږ دا چې لیکلی شو 1 divided by دا چونکې د 8 multiplied by 8 نه راځي نو 8 to the power 2 به شي همدغه شانتې x to the power minus 2 is equal to دلته زموږ سره چونکې پاور ماینس دی لہذا دا 8 to the power 2 چې موږ نومیریټر ته راوخیجو دا به شي x to the 8 to the power 2 خو پاور به زموږ سره چینج شي پاور زموږ سره سیم دی د بیسز کمپیریزن وکړئ نو x په برابر شي د 8 چې دا د دې سلوشن دی. Exercise 3.2 کې لاست پارت راکړی دی question number 3 کې دا به exponential form ته چینج کو چې د log of x to the base 3 square root is equal to 16 exponential form به د دې راشي 3 square root او دا x او 16 به ځای چینج کی 16 به راشي پاور لا او x په زموږ سره ویلیو شي په دې کې زموږ سره چونکې 3 باندې square root دی او د square root ویلیو زموږ سره 1/2 وي whole power زموږ سره د دې 16 ناغه which further is equal to x همدغه شانتي 3 او power او whole power دا دوانه ملټیپلای کیږي نو 1 divided by 2 او 16 با ملټیپلای شي او په رائټ هاند ساید با x راشي زموږ سره چونکې دلته تاسو کته شي 2 1 are 2 او 2 8 are 16 راځي همدغه شانتي دا به زموږ سره شي دلته به 3 راشي بیس او پاور زموږ سره صرف 8 پاتې شوی دی نو 3 to the power 8 پشي is equal to x پشي یا reflexive property په اپلای کو x is equal to 3 to the power 8 همدغه شانتي x is equal to یعنی 3 با 8 times ځان سره ضرب خوري 3 multiplied by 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 3 and multiplied by 3 دا به زموږ سره شي x is equal to 3 3s are 9 9 3s are 27 27 3s are 81 81 3s are 243 243 3s are دا به شي 729 729 3s are دا به شي 2187 2187 3s are دا به زموږ سره شي 6561 چې دا د دې انسر شو یعنی د x په ځای کې چې 6561 موږ دلته پټ کو زموږ سره به دا ایکویشن کریکټ شي که چېرته تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب یې کړئ او بیل آیکن هم دباو کړئ چې هر راتلونکي نوی ویډیو تاسو ته په وخت ملاویږي جزاک الله السلام علیکم